سلامونه نیکه له خدای دې وکړي چې ټول دوستان راته روغ او جوړ او د صحت جامو کې اوسي چې په هر ځای کې. سلام دوستا عزیز، خدا کنه که جوړ او صحت من داره صحت باشین که هر ځای باشین. زما یو څو خبرې دې سربسته دې دورانه خور په حق لباندې دي، فقط لنډه ویډیو نور دوستان سره شیر کړي. دوستا عزیز، یک چند حرف دارم در مورد او سرباز و خواهر دورانه، خدا کنه که به گوش باز گوش کنید. زه سرباز محترم ته تویمه چې تا داسې غیرتي کار نه ده کړی چې ته یو ښځه زنانه ذات ته ډکه ورکوې، پوه شوې؟ هېڅ د غیرتي کار نه ده کړی، او د قانون په هېڅ چوکاټ کې تا ته نه دي راغلي چې ته لاړ شه په یو زنانه باندې لاس پورته کړه. قانون کې تا ته ټارچر یعنی وهلو هېڅ حق نه ده درکړی چې په ته چا په چا باندې ته لاس ولو که په تا لاس هم پورته کړي، ته حق نه لرې چې ته په هغې باندې لاس پورته کړي. تا باید دا ښځې لپاره ښځې پولیس راغوښته وي، هغې باندې به دې ولچک کړې وه، بیا به دې بیولې وه. برالی درته ویلي چې کارت نه لرم، امر مې ورته ورکړی. بیا یو معصومه ښځه چې هغې سرساغن نشته ده، ګارد نشته ده، سکیوریټي نه لري، صرف یو ډریور لري، خپله دا ده ته په هغې باندې لاس پورته کوي او خوشحاله. زه به تا نرمه وګڼمه چې ته په ملا ترخیل باندې لاس پورته کړې، زه به تا نر وګڼمه چې ته په فضل الدین مسلمیار باندې لاس پورته کړې، زه به تا نرمه وګڼم چې ته په حاجي الماس باندې لاس پورته کړې. په هغه وخت کې به زه ستا حمایت هم وکړم. ته زه په ښځه باندې لاس پورته کړی او په سوشل میډیا کې دې م ځان نه هیرو جوړ کړی، ډېر سپک کار دی کړی، د افغانستان په تاریخ کې د سپک کار کړی. موږ مېرمنو ته همیش په درنه سترګه کتلې ده، ډېر سپک کار دی کړی. دوستای عزیز، امی سرباز محترم، مامک قومندان سرباز، از هر کس که اساس ای خدا بسیار شیر شیر می ساخت که ما ای تو کار کردم، بسیار کار سبک کرده. قانون هیچ به ای اجازه نداده که تو بخی سر یک خانم که مادر و خواهر شما ما شما همیشه دست بالا کنه. هیچ قانون برش اجازه نداده که تو بخی سر یک سیاسر دست خود بالا کو، و هیچ قانون اجازه نداده که تو تارچر بکو. خانم برش میگه که من کارت زری ندارم، ما برش امر دادیم که تا ام کارت زری را برای ما بده. او نه گارد داره، نه سکیوریتی داره، نه دیگه چیز داره. بازی هم دکه میته. باز ما شما فیسبوکی ها میشینیم قهرمان ما فلانیست و بیستانیست به هر کس قهرمان میره، او قهرمان لقب میتم. این نرشه و سری ملا ترخیل دست بالا کنه که دانش پاره میکنه، یعنی این نرشه و سری از زهیر قدیر دست خدا بالا کنه، این نرشه و سری فضل الدین مسلمیار دست خدا بالا کنه و دکه کنه، یک پرسان کنه یا طرفش تلخ سعی کنه. و ای اگه ای قمرده است، قمردست اجی الماس تیله کنه، باز ما ایره مردیشه میگیم. بسیار کار سبک کده و تو باید در داخل افغانستان از قانون پلیس باید تو جرایم پلیس تو باید محکمه شوی، یا حقوق بشری گبره تو را محکمه کنه، چون تو یک خانم بیزت ساختی و خانمی که همیش به علای و اموطنهای خود خدمت کده. خداحافظت.